Welcome ji to Marwat Village Food and Life. Chirangai tol shayo inshallah چې شبایو الله مشلرا اور الله دې حلال رزق په پندو درکې. آمین. او دا وګورو مشپله خونن رواجی ټول باران و خوش موسم و زبردست ډېر ټایم بعد باران وسو. ما خو دعا کړې وي چې الله جون چې داسې باران نه راولوي. او دا وګوره هغه لرې کټیې چې ایمرجنسي چترۍ او ایمرجنسي بلاک چترۍ ته وګورو داسې کښلی موسم دالې ایربیس اور دالې یونیورسټي روډ زبردست سینري ماشاءالله داسې موسم وي او لشکي لمر وي a good source of vitamin D دا بهترین وي. او زه نن چې داسې خوږ موسم سي بیا مشکلي چې شی پخو پلاو نن زه وایم چې دلته بیا هم پلاو پخ کوم او خو نن زه پخوم بیرې پلاو ےہوٹل پلاؤ راجو دا وګورو ےہوٹل پلاو لپاره به وشه وړه وړه کټ کوئ دوری به یې واخلو. زه لږکي پخوم بس یوه کټوره ډېر نه پخوم ځکه چې لږکي یو. او دا مې کټ کړې ده دا کوکر چې ږدم او دا ټماټر پیاز او چاولې مې واخیستې وریجې او ګرمه مساله بس پلاو خو ډېر سوکه دی. زه سوکه شیان ترشوم داسې نه ترشتایم چې ترمریک پاوډر کورینډر پاوډر وغیره وغیره ځکه چې موږ مرات په دې چیز نه پوهېږي. زه ساده کښلی ورته پخوم زه خپله نه پوهېږم ساده یو. دا وګورو پیاز مې کټ کړل کښلي مزدار. اوس چې دا سره سي بیا به نوره هغسې چې څرنګې نورو پلاونه پخېږي خو بیرې پلاو یا بنو بیف پلاو لږکې تور غوندې لږ غوړي او لږ چیشته غوندې بس دا به تای او غوښه وړه وړی پیاز چې سره سلم دا وګورو اوس مې یو کپ اوبه ور واچولې داسې به بې شو کښلي مکس کې. ټول اصل ټریک دلته ده چې دال ته کلر واخلي پیاز نو بس پلاو به کښلي رنګ نوره نه په مسالو ده نه په وږې دڼیا ادرکو ده هېڅ چیز نه ده بس په غوښې باندې مزدارېږي او چې وریجې روبوي او ټماټر پیاز ور واچوي بس ته نور شیونه هسې دا مالګه لاړه ټماټر اوس پرش کې ډکنه پرېږدو چې دا پاسته سي او غوښه به جیرو چې انشاءالله پاسته سلې به یا وړه وړه کښلې به برابره وي. ډکنه مې پکې شله لږ مې پسې تیز که دا مې غوښه روباسله کښلې پاسته سلې ده کوکر نه. اوس په دا ټماټرو سره لږ کې اخکو چې ټماټر اول برابر سي زه سمو دا وګورو داسې کښلي وټکېدل او غوښه لږکې چې مکس سي بیا به ور اچوو ګرمه مساله کورو زه به صرف 2 چمچې ګرمه مساله ور اچوم داسې مزداره غوښه چې سره سله ورسره ټماټر کښلي ګلی اصلا اوس دا 1 چمچ او دا بله بس انف. دا ګرمه مساله عامه ګرمه مساله چې کومه وي ټکېدلې ده تاسو یې که کور چې بیاڼو تورو کښلي برابر چې داسې کښلی مزداره سالن ورته جوړ سي بوړو وریجو ته بونی او دا به هغه اوبه دي اوس اورچو 2 کټوري یو کټوري وریجې دي او دا 2 کټوري اوبه لاړې مزدارې په مالګې په تریخوالي پات چې بیا وچکو چې روغي بس بیا به وریجې ور اچوو وخوټېدلې مزدارې وریجې مې صفا ومینځلې اوس مینځلې مې مخکې وې خو اوس مې صفا روباسلې یو پلیټ کې ده لږکې دی دا وګورو چې مکس سي بیا به داسې بیرې پلاو تیار سي کښلي داسې کښلي پاس بیا تاسو که اوس دڼیا پاچوو که مرچ که څه شی بس ډکنه پکې شله لږ وار بعده چې اوبه وچکي بیا به دم ورکو دا وګورو اوبه یې وچې کړې اوس په دم ورکو په 10 پوینټ باندې چې بس لږکې پکې پاته سي نورو به ټولې دم سره کښلې پستې سي نرمې او اوس په ډکنه پرېږدو 15 منټ بعده دا وګورو بسم الله الرحمن الرحیم دم مې ونه درې که زبردست خوشبویي ده او دا زه دې ټرې ته اوس اچوم ورسره مې سلاد کښلي جوړ کړل او یو مې روغښت کوله نیکسټ
اسرائیلي پروډکټس موږ نه خورو الحمدلله نت شو او دا وګورو زبردست فاینل لوک واو ما ته خو دومره زبردست ښکاري زه چې خپله شی پوخ کړو باید دومره کښلی درته ښکاري پته نشته که کښلی برابر سي الحمدلله دا وګورو زبردست بیرې پلاو دی که نه بیرې هوټل پلاو اوکے جی اللہ حافظ جزاک الله ما چینل سبسکرایب کو ډېر ډېر شکریا شیر کو پښتو چینل دا هر څوک په پیږي او داسې اساني سره کښلی مزدار پلاو پخوه زلش کې کولډ ډرینکس شو سور د مزدار خوند کوي او دا پلاو ماشاءالله الحمدلله بس داسې وړه واشه ورته کټه او سره بیا پاخه کې ترخه مزدار اوکے جی اللہ حافظ جزاک الله فیڈبیک ضرور پر آکو